bismillah rahman rahim assalam alaikum sumbal khan da pukhto filmuno haqiqat khkar ko haghi pukhto filmuno wali pre khodal aw cha trena da galat kar ghoxtana kawala ka wali ta sa hum khabar shi video ra sara tar akhira gore aw kam milgari chung sarf channel ke nevi de haghi de meharbani ukri zam channel yar click de zarur subscribe kli aur sari de gungrun khahum waqi sumbal khan che da pukhto filmuno aw dramo ye wa kamyab ada karwa khud wa kale u shuchi haghi de pukhto filmuno pre khodal aw dan sunai hum pre khi دا ولی دوستانو دا ټول معلومات در سره دلته شریکو دوستانو کله چې د پښتو فنونو کاروبار خراب شونو سمبل لاهور تلاړه او هلته یو اردو غانې وایل شروع کړل اردو غانو وایلو سره سمبل ته ډیر فین فالوینګ ملو شو هغې نه پس بیا سمبل ته ډیر ځل د پښتو فلمونو کې د کار کولو موقع ملو شو خو سمبل ورته انکار وکړو سمبل وویل چې دغه بې خیا کار زه اوس نه کوم ځکه ټول بې شرمه دي سمبل اوس د ای وی ټي خیبر نه کار کوي او خپلې غانې وایي چې سمبل په یو انټرویو کې وویل چې زمانه بار بار د دغه بل کار غوښتنه کیدله ځکه ډیره بېحایي به یې په موږ فلم کې کوله سومبل وویل چې ځکه دغه فلمونه نامې توبه وویسته او دینه پس به هیڅکله دغه کار ونه کړم ځکه زما ډیره بېزتي شوې او نه غواړم چې زما نوره بېزتي وشي په دغه خبرو ترینا د پښتو اداکاران او پروډوسران هم خفه شوي او سمبل ته یې ویلي چې زموږ د فلمونو نه دې ځان کامیاب کړو اوس موږ پسې خبرې کوي په جواب کې ورته سمبل ویلي چې نور په کوتا نه پټې کي زه چې څه وایم حقیقت وایم دوستانو سمبل اوس په یوټیوب خپل چینل چلوي او ښه د حیا عزت کار کوي ملګرو دغه وه زموږ نن معلوماتي ویډیو که غواړئ چې دغسې نورې ویډیو تاسو سره هم شریکې کړو د هغې لپاره شته زموږ چینل یار کلیک ضرور سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو پورې مو په لوی الله سپارم د لوی الله په امان